اروپا نور هندیان هم راولي او پرون یې د هند سره 20 کلنه ځنډېدلې معامله لاسلیک کړه او دې ته د اروپا مشرې د معاملو مور ویلي. مودي ویلي دا مو اقتصاد ښه کوي، ځوانانو ته نوې دندې پیدا کوي، هند نړیوال تجارت پیلوي او د اروپا سره یې مفتې تبادلې ترسره کیږي. خو خبره دا ده چې د دې سره به په اروپا کې د افغانانو دندې کمې شي، ځکه اندیان غرور نه لري، دوه مخې دي او د یو ډوډۍ دپاره هم کولی شي 4 ساعته درته کار وکړي. اروپا مشرې هم ویلي دي چې د هند تر ټولو ستره سرمایه د دوی خلک دي. د هندیانو تګ راتګ به اروپا ته اسانه کیږي، ان تر دې پورې چې اروپا په هند کې یو دفتر پرانیزي تر څو د هندوستان استعدادونه اروپا ته راولي، په شمول د زده کوونکو، څیړونکو او هغوی چې په کار کې مهارت لري. او د اروپا مشرې دا هم ویلي دي چې اروپا د هندیانو سره مشترکات لري. دا داسې ده لکه زه چې وایم ګل خانان زما ورونه دي.